او صحیح حدیث چې درو جماعتی پټیم کې الله درو جدار دعا نرد دا سیدھا اسمان تخیجی سیدھا پردی نشی کنٹرول والے دا دی دعا استقبال کیگی پا اسمان کی چی درو جماعتی پټیم کې روجدار دعا اے دا خدای بندیانو مونږ د سموسون او د پکوړون او د بریانون او د شربتونو نه یو وزګان درو جماعتی پټیم پتندر دا ارسولا ایستی و نخوری وکین ویال چی دا اختر سار شو بیا ماخام شو اللہ وی دا اعزاز اس نشت دا اختر پا ماخام دعا غوارا اللہ وی دا اعزاز پرون ختم شوی دا دا پرونا پوری مڑا دا پرون و چستا دا خرین و بدبوی راتل ماتا دا مشکو نغوارا وا ختم شو اگا ورزی در نرو جدار لاری اگا ورزی خود تا ادوی اگو پا سموسو پا کوڑو کی در نلاری اگو در نپا شربتونو کی لاری نو دا قیمتی ٹین دے قیمتی بچو تم دعاگانی کو اللہ حافظان و عالمانی کی اللہ پراخ رزق را کی اللہ مشکلات میں حل کی اللہ غربت میں ختم کی دا دیسی قیمتی ٹین دے دا دیسی مزائی کوئی دا صحیح حدیث تے چی دا ٹین کے اللہ دعا قبلی تو لورزی روجہ دا یا اللہ یا اللہ یا اللہ زمان دا دعا قبلی اللہ